دا بدبختی سو صفات تی پای که دا سلور غط صفتو ندی غط خسلتو ندی بد خسلتو ندی او بد صفتو ندی چه دینا با منگا و تاسو زان ساتو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو فرمائن چه پا آغی بد صفتو نو کی یو بد صفت داده چه آغا دا بدبختی دی جمود العین دسترگو اچوالی پا دسترگو کی اوخ کی نرات للدہ اللہ دا یاری جلا نرات لل جلا دا دا انسان یو فطری عمل دے دا خبگان پا وقت کی دا تکلیب پا وقت کی انسان لجلا رازی او سر اندہ سے بسو کم نوی چاگب جلدی نوی خواه مخواه جلا رازی خدا جلا بعضی وقت دا خبگانون نرازی و بعضی وقت دا اللہ دا یری نوشی دا کم سلی زل سخفی و دل جلا نرازی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا نجلی دن کی سلی دیر بدبخت دی جلا گوری دیر کلی صفت تی چی دا اللہ دا یری او دوم رلوی نعمت تی دا اللہ چه انسان دا دی جلا پا وجہ بانده اللہ دیر لوی کامیابی ترسی دیر لوی مقام تا اللہ دا دی جلا پا وجہ سلی رسی او اللہ رب العالمین دا دی جلا دا برکت انسان دا جہنم دا اور نساتی لکہ یو حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائے وی لا تمسهما النار عینانی لا تمسهم النار وی دوسترگی دی دوسترگی چه او را خسوزاول پریده چه مسا بیم نکی گوره یو انسان لمضبوط پلق ورکول دی یو انسان لأسی داسی گوتی ورکول دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایی چه دوسترگی دی چه لا تمسهم النار اور بے دا سر مسم نکی ورغرزول خو پریدہ چه دا سر بدق دوستر گی اللہ چر تمسن نکی پا اور بانی لا تمسهم النار دا کمستر گی دی عین بکت من خشیت اللہ پا آغ سرگو کی یوستر گا آغا دا چه دا اللہ دا یری نداغین اوخ کلالش دا کم انسان دسترگو نچی دا اللہ دا یری اوخ کلالا دا سترگا پا جہنم باندے حرامش وعین باتت تحرس من سبیل اللہ او دیم نمبر سترگا آغا چی آغا ویخ پاتشوا دا جہاد پا میدان کی دا اللہ دا اللہ دا پارا پا جہاد کی وی خپات شو چھے دا اللہ دینو چھے پا جہاد کی دی وی خپات شو دا دشمن خلاف دک قسترگا باندے رسول اللہ مبارکوی جہنم حرام شو نیو پا آغا سترگا کی دا سترگا چھے دا اللہ دا یری نتینا اوخ کلال شی پا دک قسترگا باندے دا جہنم اور حرام او سمرہ حرام دے رسول اللہ مبارک دا گی یو مثال بیان کلے دے وی چھے دا کمی سترگی نا دا اللہ دا یری اوخ کلالا دا کم استرگی نا چھے دا اللہ دا یری اوخ کلالا دا انسان پا جہنم دا سے حرام شو لکا چھے دا ساروی نا دا غوانا دا میخی نا دا چیلے نا پی روزی نکو دا پی دوبارہ تا پا دی تیو کی واپس دا نفو نشی نشی دا نکی دی واپس دا پی پا دی تیو کی نشی وار لے دکشان یو سلی دا اللہ دا یری اجلی دا دی پا جہنم دا سے حرام شو دا سے واپس کی دل دا ممکن شو لکا چھے دا ساروی نا پی روزی و پی پکی واپس پا تینو کی نزی دا کشان دا انسان با پا جہنم حرام رون دا دیر لوی صفت دی دا دیر لوی مقام دی دا دیر لوی مرتبہ دا بل حدیث کی رسول اللہ مبارک فرمائی لی دی چھے کم انسان دو قطری دی دو قطری چھے پا دی دو قطرو دا جہنم اور حرام دی یو قطرہ چی دسترگو نا اوخ گلالا
او بل قطره چې د جهاد په میدان کې د انسان نوینه لاله دغه انسان چې دا دو قطره د دنه لاله کو یا خط په اوخکو کې لاله دا الله د یارینا او یا د جهاد په میدان کې زخمی شو د بدن نه قطره لاله په دې دوانو قطرو باندې جهنم اور حرام نصوص او احادیث دا سینو چې دا غي د وجه الله رب العالمین د دې اوخ کو د وجه الله جهنم په انسان باندې حرام کی نو جلا داس یو سیز دی او داس یو کلی صفت دی چې دا انسان لوی مقام ته او لوی مرتبه ته رسي د دې د وجه دا پیغمبر او دا ولی رو اس دی د دې یو مقصد ته ګوره دا د څه د وجه دا جلا الله ته خوښه ده دا د دې د وجه رو الله ته خوښه ده چ جلا کی انتہائی عاجزی دا وی ته چې تاسو جاله خزان عاجز کی کنه نو سترګو نو کی لاویش نو چې ته الله ته جاله نو الله ډیر وی او غنه او ځان عاجز او غلی او عاجزی هغه شی دی چې دا الله ته ډیر زیات محبوب دا ډیر زیات خوښه دا یو سړی جاله چاته نو خزان عاجز غلی هغه لوی غلی ز کمزوري غلی هغه طاقتور غلی قشان رونو منگا اسم نیو اللہ دیر میں ذات تھی نو اللہ پہ ذکر دیر خوش آلی گی اور سمر پیغمبران چو اکثر پیغمبرانو با اللہ تا دیر جلل دا دی آدم علیہ السلام وی اللہ تا جللیو اور سمر جللیو روایاتو کی رازی وی دوم ریا او جلل چی دا آدم علیہ السلام پا دی مخ کی دا اوخ کو لارے جولی شو زکا رسول اللہ مبارک وی وی چې د دې ټولي دنیا ماته وګوره وی چې د دې ټولي دنیا اوخ کې راجم کې د دې ټولي دنیا اوخ کې يرونو ټولي دنیا کې کو ډېر لوی خلق دي او د ډېر خلکو نو اوخ کې توي شي وي دي ډېر خلکو جوړ دي وی د ټولي دنیا اوخ کې راجم کې نو د داوود علی السلام اوخ کو تبو نه رس داوود علی السلام هم الله ته ډېر جوړ او چې دا داوود علیہ السلام او د ټولي دنیا اوخ کې راجم کې نو دا آدم علیہ السلام اوخ کو ته مول رس آدم علیہ السلام دومره الله ته جلل نو دا الله خوښ شو د قشان حضرت شعیب علیہ السلام بم ډیر زیات جلل الله ته نیو زل وت الله وی دا ته ولی دی دا دومره جال الله ته پتا وا خدا خبره دنیا تخکار کوله وی دا جنت پا خوش دا جنت دا پارا دا خوشالو پا وجه جالی بعضی وقت انسان دا خوشالی پا وجه جالی چه خوشالی شی دیر دا دستر گنوخ کی روانی شی نوی دا جنت دا نعمتونو او دا جنت دا خوشالو دا وجه جالی وی نا یا اللہ دا دی دا وجه نجالی او شعیب علیہ السلام سوم رجلی وی اول دا واری شعیب علیہ السلام اللہ تا دوم رجلی وی پا روایتو کی رازی چی دا شعیب علیہ السلام دسترگو نظر لاو بسترگو لون شو دوم دے اللہ تا جلی لیو نو اللہ وہ تی دا ولی جالی دا جنت دا وجی جالی دا غی دا خوشالو دا وجی جالی وی نا یا اللہ نوی دا صدا وجی جالی وی دا جہنم نا یاری گی نکہ یو سالی کل او یاری گی نوم جالی دا جہنم دا عذابونو نا یاری گی وی نا یا اللہ دا جہنم دا عذاب نا یاری گم و دا غی دا وجه نجالم نوی دا صدا وجه جالی اللہ تا پتا و دنیا تا اخکارا کئی وی خدایا تا تا پتا دا خوزی پا دی خپلو جب باندی راولم پا دی خپلو شون دی راولم چه زد صدا وجه ما دوم رجلی دی چه دا ما دا سترگ و نظر تلی دی وی اللہم رب اللہم شوقی ربی لقا اکا وی خدایا ستا دا ملاقات دا شوق دا وجه می دانن دوم رجلی دی چه سترگ و نمیوخ کی تلی دی چه خدای زب خپل رب سنگ وینم زما رب بسنگ وین ویستا دا ملاقات دا شوق دا وجه می دا سترگو نا دا زر دا اوخ کو پا وجه بانده تا دا سی خلقو جللی دی زما استا جلا بسوی او خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسوم را جلل اللہ تا سرد دی چه اللہ رب العالمین دا دوال و جہان و سردار ما ار پیغمبر اللہ معصوم گرزولی دی دا خبر بیاد ساتے دا سے دا گناہ نا پاک دے خو رسول اللہ مبارک و بیام اللہ تا دیر زیاد جلل نیوزل و تعائشی رضی اللہ تعالی عنہ چی دا رسول اللہ مبارک دے جلاتاو قتل کنا زکر دا پیغمبر علیہ السلام بی بی وا
کور والے وا نو ار انسان تا دا کور والا تا ہر خاون پتہ لگی نو عائشی بی بی تچاوی رسول اللہ بسمر جلل وی دومره بی جلل چی ولی جوفیه عزیزن کا عزیزن مر جلل وی دا جلا دا وجب دی سینی دا سی آواز روخ که لکه پا کٹوے کی چی اوبی اوغا خود کی گی نو چی سنگ دا کٹوے خود کی گی دا رسول اللہ مبارک دی سینی با دا سی دا جلا دا وجب آواز دا سی بی اللہ تا جلل نایشی بی بی وطا یوزلوی یا رسول اللہ تا دی اللہ تا ولی دوم را جالی تا تا خوال اللہ طول گناہون ماف کلی دی اللہ تا معصوم گرزولی امام الانبیاء جون کلی دا دوال و جہان و سرداری جون کلی نو تبیام اللہ تا جالی اوہو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخ کلی جواب وطا وی آئیشی بی بی چے اللہ دوم را لوی مقام تا زر رسولیم نو زبدا دا افلا عبداللہ شکورا زبدا اللہ شکر نا دا کم افلا کون عبدا شکورا زبدا اللہ شکر گزار بندن جو لے گم چا اللہ دمر نعمتون مال را کرد نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بم اللہ تجیر جلل نو پا جلا سلی مقام ترسی مرتبی ترسی او دا یو دیر خبولی صفت تی مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ لکلی دی وی یوزل حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ راز لروانو کوہی تور تا نو دا کوہی تور تو لزمک دا کانی جن دا کانی دی نو چی یوزل دا اللہ راز لتو نو یو کانی یولی دا چی آگے کانی جلل ناغو پیغمبرو اللہ و تا دا معجزی پا طور دا کانی اگا جلا پا دی غوگو باندی خکارا اس کو زتا تا اے ما چی کانی جلل تا اے چی کانی سنگا جاری دا زموستا دا پارا دا اقل دا بعید خبر دا خود پیغمبرانو دا پارا دا دا اقل دا بعید خبر نا دا دا معجزی پا طور اللہ کی دا معجزی پا طور باندی اللہ رب العالمین خکارا کی ولی اے ما تو گو رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا احادیثو کے رازی صحابو خپلو مرگر تبیوی وی پا مکہ کے آغا کانی اسم زپی جنم چکم کانی با پا ما با نظم بیت اللہ تراتنم و پا ما بے سلام اچھا آغا کانو سم ماتا بانی رسول اللہ مبارک و دیل وی دی کانی با پا ما با نظم سلام اچھا انہی با پا رسول اللہ مبارک سلام اچھو انہیں براتلی رسول اللہ مبارک تبہ سجدہ کولا دا خدا پیغمبر دا پارا سر دا اقل نبعید قبر ندا اخو معجزہ دا او یہ ما تو گو رہے پا حدیثوں کی ولی دا نشتا سر یوزل ابو جہل رسول اللہ مبارک لا پلاس کی کالی رولد خو نبی علیہ السلام تا پتہ نوا نبی علیہ السلام تا پتہ نوا چیز اللہ اس کی کالی دا نو ابو جہل و تبی زمان پا دی لاس کی صدی کو دی اوی را باندی اس پا ٹکی باندی ایمان دولا خوکو دادی ہوئی چھے زمان پا دے علاس کی سری تا صدا اللہ پا ذات یقینو کہ روایاتو کی رازی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تفرمائی وی ابو جہلا تا تا دوئے مچستا پا دے علاس کی سری او کو تا تا دا پستا پا دے علاس کی دا کم سیز دیو دا پا خپلگ ویو کی چھے یر ازد دائم نو سنگ بھئی وی یر چھے دا کم سیز زمان پا دے علاس کی دیو دا پا خپلگ ویو دا بڑی خی نو آغا دا لاس نوات آواز راغی چھے من کانیو او آغی کانیوی چھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا خو باقی دا پر روایاتو کی نو دا دے سکنوی چھے یرب موسیٰ علیہ السلام سنگا وارے دا کانی جالا نو کانی جالا نو چھے کانی جالا موسیٰ علیہ السلام واتے ولی جالے وی یر زما دے غوکو تا یو خبر راغلی دا کانی واتا ولی چھے اللہ با دا قیامت پورس دا جہنم کل بلی نو چھے منگ اور بلو نو پس بلو پا خشاک او جہنم چھے کل اللہ بلی نو پا انسانانو پا کانو باندی بے بلی اللہ دے موسیٰ او دا زنگ پا دی قرآن کیم دی چھکم پا رسول اللہ مبارک نازل شوی وقودها الناس والحجارة دا جہنم خشاک سری دیو کانی دی
نو الله با پکانو باندی جهنم گرمی نو زخو دا جهنم دا گرمولو او دا جهنم دا اور برداشت نشم کولی دا دی دا وجه جالم چه دا بس چل گیری نو موسیٰ علیہ السلام وطنی کزا اللہ تا سوالو کم او تا اللہ دا اور دا بچ کی و یار دا با دی پماری روی احسانی موسیٰ علیہ السلام اللہ للہ چه راز و نیاز شو نو اللہ تا وی خدای یو التجا کو یو سوال کو وی وایا وی یو کال دی او دا جہنم نا پنا دا اور دا سزلو نا پنا والی زمی سپارش کو ما چه آغا کال خدای تا دا جہنم دا اور نو ساتی نو دا پیغمبرانو شفاعت اللہ قبلی وی زستا شفاعت می امنو دا کال با جہنم تا نزی چه موسیٰ علیہ السلام کالی لراغی کالی تیوی کالی دیر زیاد خوش آلہ شو او دا موسیٰ علیہ السلام شکریہ داکلا موسیٰ علیہ السلام لارا سمودہ پس بیا موسیٰ علیہ السلام پاگی لارا باندے تو چوی قتل اگی کالی دوبارا بیا جالا جا او آنگا جالا دلوم بیزل دا جالا نے دا دا دویم زل جالا دیر زیادا وا موسیٰ علیہ السلام حق حیران پاتی شو چھ خدای پاکا اس والی جالی نو کالی لراغی وی والی جالی اس ستا التجا خو منظور شوا تو خو اللہ دا جہنم نا بچ کلی دا سوزولو نا بچ کلی نو اس دے کم خبر جلی او دا صدا وجی جالی اوہو دا کالی جواب لگو آرے او دا جواب زان سر وگو کی یو سے او دا ظلپ دی وگو اے وارے کالی وطوئی ویزا چی پلومبی زلما او تولی دم نما سکل وی تا جلل وی تا نوی چیز ما جلل زما التجا سا ویستا چی ما اللہ دا اور نبج دا اور نبج نستان پا ما بانی رحم راغی او اللہ تا جی سوالو کو چی اگر کالی دیر زیاد جالی نو ما پیکا نو چی ترالی ما تا دیووی چی ما تا دیووی کنا نووی ماوی دی که خودیر روی کمال دی نو چی دا کم سیز دا وجی اللہ زد جہنم نبچ کم چی اگر دا جالا نو دا جالا بزوس پا خپل جن کے پریدم دا بز چرتم پریدم زبا نورم اللہ تا جالم انسان پی اللہ لوی مقام تا رسی دا خود دی جالا دا برکات دا نو سکے چی کم شیز ما تا دوم را لوی فیدہ راکلا اگر جیب پرین زبا نورم اللہ تا جالم نو چی سمر اللہ رب العالمین تا جالی اوخ کتوی ہے دوم را با دی اللہ رب العالمین مقام تا رسی وزارت یو خبر اکو میں یو خبر اکو چی سخ اسم مشکلات تیوی یاد ساتا دا خبر ننزاد سرے دا ظلپ اگو یو سا دا خلقوی دا مشکل میں دی دا مشکل میں دی دا کار میں نکی گی مزدوریں کے میں برکت نشتا اولاد میں نہ فرمانا دی پلان کے مقدمہ دا پلان کے مشکل دی یہ رونو لگا اللہ تجالے قسم پخ دے ار مشکل بم اللہ حل کی ہر مشکل بم اللہ حل کی دا یاد ساتے قسم میرا توقل او اسی گورا آغا بپریدو چکم دا رسول اللہ مبارک آغا وینا دا آغا خوزمونگا آمننا و صدقنا دا چی دا پیغمبر وینا دا چی اللہ پی خوشحالی گی نزمنگ پی سشیری جواب راکے مکمل یقین و ایمان دی خو اسی تاسو تا یم چی دا دلتا سمر ما تا ناسی یا بار سوک دا زنانا دا بیان اولی اسی تاسو تا خبر اکو تاسو پا دی خپل زندگی کی او تجربو کے اوی نے کنا گورا دا معشوم دے معشوم دے دی خبری نشکول پوٹی معشوم دے خو کو دی اوگی شی نمورتے آواز سشی دے جواب راکے بشیرہ جالا او جالی مور پی پیچ داری مور کی چکل پہ نور راشی معشوم سا چلو کی او جالی دا نور نیلر کی چکل پہ دل دراشی معشوم جالی مور ازر غم کی او دا خدا یو جیبا قدرت دو منے کنا او دا بتا سطول ما سر اتفاقم پا دیبانے ہوکے چی دا دی مور دا مین دوم را غالبا دا کنا چی دا معشوم کل جالی کنا او دا دا پخیٹ دلی دا خدا دی قدرت تا گور دا مین دوم را غالبا دا چی معشوم خونی شوی دی یعقوب استاد چی زمان پخیٹ دل دے کنا دی مور تا قدرتی پتو لگوی دا دا پخیٹ دل دے
دا سیداو کو ندا چکلے پغوک دلی نو ماشم خونی شوی دی خواگا جالی مور تا پتا لگوی دا پغوک دلی تا دی میندو تا پتا لگی مور تا دا پتا لگی چونکہ دا مور مین دیر سیوا دا نو مور تا الہامی طور دا پتا لگی چا دا پغوک دل دی دا پختوا دل دی دا پسترگا دل دی دا پگیڑا کے دل دی دا دا غی جلا دا وجی اس ما تا ہوگو رہے دا یو حدیث کے نا دو کے نا لس کے نا دا پا سوونو دوم را حدیث چیزی تاس تشمار نشم کولی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا یو دنیا دا مور چی بچی سر کم مینہ دا دی بچی سر کم مینہ دا کم محبت دی رسول اللہ مبارک قسم خوالی دی وی دا دی دنیا دا مور دا محبتنا او یا زر چند زیاد محبت دا اللہ قبلو بندگانو سرے نو چی مور دا پا جلا دوم را دا غم علاوی گی نو اللہ رب العالمین خود دیر زیاد کریم دی دیر زیاد مینی دا دی قبل بند سرا نو چی دی و تو جالی دا دا کار بنکی گی دا کار بخامخا کی گی کم کار چی کلاشن کو نب نشی بکولی کم کار چھے توپا بنکولی شی کم کار چھے ٹینگ نشکولی کم کار چھے میزائل نکشکولی کم کار چھے ایٹم بم نشکولی اگر بستا اوخ کی کئی انشاءاللہ یو مثالی وہ رہے یو مثالی وہ رہے پا دی باچاہانو کی یو باچاہ تیر شوی دا غلوم دی سلطان صلاح الدین ایوبی اوہو چھے کم باچاہ تیر شوی دی کم دا مسلمانانو سپا سالار تیر شوی دے او کم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سی عاشق رسول تیر شوی دے یوزان لتاریخ لری یوزان لمقام لری یوزان لمرتبہ لری سلطان صلاح الدین ایوبی او دے کافرانو سرے سلیبی جنگو نکلی جی سلیبی سلیبی جنگ پی جانے مختصر رہتا ہے سلیبی جنگ دیتا ہوئی تاس غنوم با دا سلیب اوری دلی سلیبی جنگ دیتا ہوئی چھے دا مسلمانان و خلاف طول کفر راجمش لیکن سنگا چستا پا افغانستان کے طول اتحادی دو اوی دو پنزوس ملکون راجمشو دا مسلمانان و خلاف دا طول راجمشی چھے مسلمان ختم کو دی سلطان صلاح الدین ایوبی دق جنگو دا خلقو سرکلی اخری جنگ چھے کم وغا دا بیت المقدس دا ازادے دا پارا دانن چھے بیت المقدس بندے دا دے دا ازادے دا پارا زان سر فوج راوستا خطول یہود و نسوارا و تیوزی شو او دا دا فوج کامو نمقابلے شوروک لخو فوج کامو او اخوا فوج دیر زیادتو دیکی او دا دا جاسوسو رسول اللہ مبارک پمپا جہاد کی جاسوسان خوارول نسلطان صلاح الدین ایوبیم جاسوسان خوارکلل یو جاسوس والا ما تو گورے یو جاسوس والا دا خبر رولو چی دی عیسائیانو لو دی دا بیت المقدس دا قغاسبینو لخو یو لوی بیلا دا فوجو دا اسلحی را روانا یو مضبوط بیلاو یو مضبوط فوج والا را روانا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ چی دا وورے دل خدایا پاک از خستا دا رضا دا پارا روتی او ددی بیت المقدس دا ازادولو دا پارا چی دا یو عظیم مسجد دی او آگا بیت المقدس چی لنبے قبلو دا مسلمانان او پا دنیا کی دری جماعتون دی چی دیر روی مقام لری یو بیت اللہ شریف یو مسجد نبوی شریف او یو بیت المقدس پا بیت اللہ کعبت اللہ کی یو موس پا یو لاکھ دی پا مسجد نبوی کی یو موس پا یو پنزوز زر دی اللہ ازم گو ساتھ او پا بیت المقدس کی چاہ یو موسو کن یو موس پا پینزی زر دی لوی مقام لری خدا دادی کافرانو گیر کلی دی او دا پاس رابانی دا بیلر آلا لگیا دی جنگی گی دقا وقت دی لالا او دا شپی را پاسی دا او دو دنی میں گینٹی دری گینٹی اللہ تو جلل چھ خدا یا پاکا زخو روتی دانا چھ کور پرو ناسی ما خو فوج روکی دی ما خو خپلت
مره توری تا مخامخ کلی دا مخپل سینه توری تا مخامخ کلی دا ما دا سو مرگری خدای را وستی دی خودی که خرابان خدای لوی بیالا را علا دا دقی فوج بزس مقابل کم تو لش پی اللہ تا و جلل دسترگو نیوخ که توی اکلی او اللہ تا زاری اللہ تا جلاغانیو سارچی منزو شورا پاسی در رویتا چوی کتل باریو بزرگ سری دی والال دی خلق تراتو دی او لگیا دی خلق و تناس دی تپوسی کوی دا بزرگ سوک دی یر جدا یو نیک سری را غلی دی او خلقو تا دعا گانی کئی او چی دعای که اللہ اگا دعا قبلی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه اللہ دقی بزرگ لورا گئی او اگی بزرگ تیوی تام لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ ویلی دا او مام لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ ویلی دا تا دا اللہ یو نیک ولی او دا اللہ نیک بندے یو زی التجا کم ستا دی غیگی لرالم تا تا یو سوال کم تا تا یو جلا کم اللہ رب العالمین تا سوالو کا چھے اللہ رب العالمین دا بیت المقدس دا دی یہودو دا دی عیسائیانو غاسبینو اللہ خلاص کی او اللہ مال فترہ کی خلوی مشکل دا پیخشو چھے زخوروتیم سر میں پتلی کی نیولے دے خدا ٹولو نا عظیم مشکل لوی مشکل ماتا دار آگے چھے بیگا دا دق عیسائیانو لوی یا بیالا را روانا شوی دا او کہ اگر دیزے ترو رسیدہ منگ داغی مقابلہ نشو کولے نو تا اللہ تا سوالو کچھ اللہ زمان مدد اوہو بزرگو تا سوئی وی بیالا را روانا دوی او بیالا را روانا خاغا بیالا تا چھ بیگا اللہ رب العالمین تا ادرے دے او ستا دسترگو نکمی اوخ کی لالے دا آغی اوخ کو دا برکتا اللہ غطول بیالا غرکا کلے را ستا دا اوخ بودا وجه اللہ گا بیلا غرکا کرده دا خبر سلطان صلاح الدین ایوبی تا کولو او یو نوی لوی والوالو جذباغ کرالا او پا یو سو گینٹو که بیت المقدس دا دق عیسائیانو نخلاص کو بیت المقدس ازاد دا بیت المقدس چی ازاد شوی دی دا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه اللہ دا قد جہاد جذبی خلوی طاقت و سر دا اوخ کو چی دا اوخ کو دا برکت اللہ بیت المقدس دا غاسبی نو نازاد زمان اوخ کی نیش دا منگنن پا ڈمبازو باندے لگی آئیو پا ارتغل باندے لگی آئیو پا دا غب باندے افسانیم صرف جولی کلی دی نو پا افسانو باندے و پا دے باندے بیت المقدس نازادی گی دا با پا جیدار پا میدان دا جہاد او پا اوخ کو باندے ازادی گی نو خدا پاک بیت المقدس ازاد کر او دا سلطان صلاح الدین پا سر باندے آغا تاج ننم پور دے چا آغا دا ازاد کرے دے او دا سلطان صلاح الدین ایوبی نا پس بیا کافرانو نیولے دے بیا دا قیسائیانو نیولے دے او نن زمانے پورے سن 2021 پورے بیت المقدس پا دے انتظار دے چھے بل سلطان صلاح الدین ایوبی وکنے پیدا کرے او اللہ یو جبا شانو کا گورا چی اوہ کی تویشوی نا اللہ سا چلو کا ما دا شہید اسلام مولانا حسن جان سے رحمہ اللہ نا اور ایدنیو دا خبر اس انداز دا گدا چی خدے پاک سا چلو کا اگر بیت المقدس قتلو مولانا حسن جان رحمہ اللہ شیخ الحدیث مولانا حسن جان رحمہ اللہ اگر بیت المقدس قتلو یو جبا شان میولی دا وی دا بیت المقدس کی یو دیوال دی اگر دی سنگی مرمرو دا ٹائل دے دا ٹائل سنگی مرمر نوی دا خودے عجیبہ شان تاو گورا چی یو طرف باندی و تداثر آتاو شکنا نو پا ٹول دیوال باندی دا سلطان صلاح الدین ایوبی دا شکل تصویر پاگے دیوال باندی اللہ قدرتی جول کرے دی دا داغی پا دیوالو نو باندی دا سلطان چی کم سائٹ تا دیوالو ندی بہار پاگے باندی دا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ نو جلا دا سیو سید چی توپ اور ٹینک پا کار نکی خدا قیو اوخ کا با کار کی دیر وجہ خی دستا دا یوخ کا دا سمر قیمت لری زمان دا جمعات تے دا خیرن چی زمان دا مرگری بشیر دے اجاز دی پزل جان دی او پرہا دیدہ لگی ای کوشش کے وینزی نو سنگے وینزی نو ان خطی دا پیپی و تلگولی دا پیپو نو چھ زیم چھ سو زکا چھ یو سلور سلور دری سلور گنٹو کی وینزی او دا پیپ لگی دلی او دا او بیپی ور خطا کلی بغیر دا دینا کارم نکی
نو زم چې تقریبا یو ډیګه او بدا یو جمعات وینځي یو ډیګه او با اوستا گناهونه دي استا گناهونه څومره دي گناهونه دي جمعات عمره نه دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای خدای یو انسان گناهونه د دې زمکه نراواله تر د اسمانه پوری د دې دا گناهونه دي دا نه حسد ته دا ټول گناهونه دي او دی وی چې دا زوین زم کنه نو دې دا پر خو بډیر وی او بوی دا دې پر او بنا چې د دې سترګو نه دی یو اوخ کده نه دا مت را پری وتا نو د دې یوی اوخ کې د وجه الله ستا د زمکه نه د اسمانه پوری ټول گناهونه الله مړ نومره کمال له پکې دی خو کې نو دا اوخ کې ته یاوه دا الله تجاله لګ الله رب العالمین تزاریگان کوي د دې ډیر وی کمال دی او اخرت کې او هو اخرت کې داسې شل دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د اخرت ورځ ډیره زیاته سخته ده انسان به بربند وي عرات بربند ووي بربند خپل به خپي بوي او دا نور دی دا نور دی نور ته وګوره دا زمنګ نه 33 لاکھ کال لري دی یو انسان 33 دا دومره لري دی او په جون جولای اگست کې دین ورته څوک نیمه غنټه ودرې دي ګرانا دا او بیا چې بربند وي خپل به خپي وي او زمکه رسول الله مبارک وي د تانبی بوي او نور به څومره لري وي د انسان نه انسان چې په دې سترګو کې دا کم درنجو دا سلی وي دومره سلی به اوچت وي دا نور د انسان د سلی په مقدار باندې نو نور به داسې وي ځمکه به د تانبی وي او انسان به بربند ولاړ وي او څومره به ولاړ وي ما ته وګوره یو من جواب راکوې نه یو ګینتا نه یو ورځ نه یو هفته جواب راکوې نه یو میاش نه یو کال نه سل کالا نه یومن 50,000 سنه 50,000 کاله روز ده الله اکبر خدای ترا تاسانه کی چې بربند ولاړی خپل بخبی ولاړی نور داسی بی او 50,000 سال انسان ولاړی د دې انسان بس سهل وی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې وکسان به وی وکسان چې دا به د الله د عرش د سوري د لاندې ولاړی لا یزل الا ظل بل سوري بنی وی صرف د الله د عرش سوري بنی وکسان به د الله د عرش د سوري د لاندې ولاړ وی په هغه وو کې یو کس هغه دی غورا ذکر الله خاليا ففازت عيناه ذکر الله خاليا یا لاست یوازی او دا اللہ ذکر کئی دا اللہ نوملی دا اللہ پا قدرتونو کی سوچ و فکر کئی او دی سر انسان لبیا جلا رازیم گوارے جلا تا سویم دیکھو جلا نرازیم دا جلا سنگ راولی دا اللہ نعمتو نزانتا یاد آوا دا اللہ نعمت یاد آوا دا اللہ احسانات زانتا یاد آوے دا اللہ فضل زانتا یاد آوے کو فضل نوی نو دا اللہ رب العالمین قدرت زان ترا یاد آوا کو دارت نی یاد دا اللہ عذابون زان ترا یاد آوا فرعون سر اسے چلو کو لوتیانو سر دا لوت علیہ السلام قوم سر اسے چلو کو عادیانو سر اسے چلو کو سمودیانو سر اسے چلو کو نمرود سر اسے چلو کو اللہ رب العالمین پہ زلزلی را وستے دا شعیب علیہ السلام پا قوم بانے اللہ اور رو غرزو دا اللہ عذابونه ځان ته یاد آوا دا اللہ نعمتونه یاد آوا حشر ځان ته یاد آوا قبر ځان ته یاد آوا یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او صحابه داسی انسانانو خندلی نبی علیہ السلام وتی خاندې ما اکثر من ذکر حازم اللذات دا هغه شیز ډیر یاداش کوي چې دا خنداګانې به ټولې ایری کې هغه دی د مرګ او د مرګ سره مرګ را یادوي دا پخبل قدرتی طور انسان تبیو کراج نو ذکر اللہ خالیا زال لناستیو اللہ ذکر کئی ففازت عیناہو
اوي چې سبحان الله الله اکبر لا اله الا الله سبحان الله وبحمده دا اسکار کوي ففازت عیناه دسترګونه اوخ کی روان شوی چې د دې جلا او د دې سترګونه د اوخ کده الله د دې ذکر دوران کې پری وتا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و دق صلیب د الله د عرش د سوري د لاندې ولا نو لگ جالے اللہ تلگ جالے رسول اللہ مبارک پی ابکو جالے فیلم تبکو او کو جلان درزی نو فتباکو چی آگا دا زلاغ جلان درزی کنن نو فتباکو دا جلاغ صورت کو جوڑ گا کنن مولانا رشید احمد گنگوہی رحمہ اللہ زمان دا دارو العمر دلومی دیو بن یو دیر لی عالمو اگر دا حدیث دا نبی علیہ السلام ہوئی چی ابکو جالے فا ان لم تبکو کو جلان در زینو فتباکو زان دا جلاغ شکل جول کے یو مرید والا راگئی وی استاجی پیر سیب وی مالا خود دقم نرازی جلا اغم نرازی کو جلا نوی نو فتباکو دا جلاغ شکل جول کے دا جلاغ شکل ام نرازی اوہو گنگوہی رحمہ اللہ و تصوی و تویی چی تالا جلام ندرزی او تالا دا جلا شکلم ندرزی نو تبیا پا دی خپل قسمت باندیو جلا چی سمرا بدبخت دی سمرا بیکار دی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلور نخی دا بدبخت سری بیان کلی یو پاگی که دی جمود العین چه دا دسترگی نو اوخ کی نزی رسول اللہ مبارکوی دا دیر بدبخت دی یو نقیدار کم سری دسترگو نو دا اللہ دا یاری یا دا غنزی دا دیر بدبخت دی رسول اللہ مبارک دا گولے ترمیزی شریف حدیث دی او دیر نمبر دا بدبختی لوی نشان سری و قصاوت القلب دا زل دا سخوالی زل چه دا انسان سخ شکنه دا دیر بد صفت تی دا انسان دا پارا پا دا بیا اثر نکی انسان پا دا بیا دینی خبری اثر نکی دا کافرانو دا کفر لوی وجه سوا دا زل سخوالی زلو نبی سخ شو دا سر با پی قرآن دخل نکو دا سر با پی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک خلیق ویناگانو اثر نکو دا سر با پی معجزاتو معجزاتو با پی اثر نکو معجزاتو ما تستو سنوی ابو جہل پلاس کی کانی اونی ول او دا کانو نتا وازر آگے چی دا کم پیغمبر متعلق تلگے چی دا پا دروغ دی نو کانی وطوی ز شہادت کم چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سرد دین ابو جہل ایمان دولا ولی زلس ساکتو لیدی دا وجہ اللہ وی سم قصد قلوبکم من بعد ذالکا فہیک الحجارتی وی دا دوی زلون ساکشو پشان دا کانو وی دا کانو نم زیاد شدوی وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارِ بعضی کانی خدا سی دی چی دا غیر نهرون جاری شی بعضی نچینی جاری شی او بعضی کانی دا سی وی چی دا اللہ دا یری ارغلی دا بدبخت خود دا اکانو نمزیاد سخونه دی نو دا زنون کانی کوئے ما دا نرم کے او دا پس وجہ کانی کی گی پا گناہ بانی ذکر رسول اللہ مبارک ہوئی چکل انسان گناو کی گناہ پا دی زلبانے ٹاکیو لگی چی بیا بلے گناو کی بل ٹاکیو لگی چی بیا بلے گناو کی بل ٹاکی بل ٹاکی بل ٹاکی قرآن کے اللہ وی کلا بل ران علی قلوبہم ما کانو زلو نے طول دا گناہ نا بس تور شی نو چی آئینہ تور شی ما تا جواب راکے تا سو ما تا گو رہے چی آئینہ تور شی ہے کہ بیا انسان حکاری نحکاری بس بیا حق نحکاری بیا باطل دا تا پتہ نہیں لگی چی دا باطل دیا و دا حق دیا اگا توفیق اللہ سلم نو دا گناہ پا وجہ بانی ظلون سختی گی او ظلون نرمی گی پس دا زنگ باتی پس زی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابوی یا رسول اللہ من با دا ظلون پس باندی سپاکو نو نبی علیہ السلام وطوی دا ہر زنگالو چیز دا پارا دا غیر دا لرکول یو چیزوی لکه دا اسپنی دا پارا دا زنگ لور کول دا پارا منگ سچلو که پس کی کی دو پا اور کی کی دو نو چه اور کی کی دو بیا والا ٹک ورکو نو زنگ تی
لارشي دقشان د دې زلونو د لرقولو د سپاکولو د نرمکولو د پاره یو سیز دی چې هغه بذکر الله د الله په ذکر باندې بتلاوت القرآن په تلاوت د قرآن باندې په ذکر الله باندې زلونو نرمیږي. نو کوشش کوي چې د الله ذکر زیات کوي ځکه کو زله د انسان سخت شو نو دا د بدبختۍ ډیر وی نشان دی. نو اربعۃ من قسوت سلور دی چې دا سیزونه دا بدبختی دی یو پکره ګوره دی وجه زمون دا صوفیا کرام وی وی دوه قسم زل دی یو تا قلب قاسی وی بل تا قلب منیب وی قلب قاسی سخت زلتا وی قلب منیب نرم زلتا وی نو نرم زلوا په ذکر الله باندې راضی. نو دو سیزونه میرا تا بیان کړل یو دا بدبختی نشان څه شی دی جواب راکې سترو اوخ کې نتوایل جود العین چې وته وی او دویم نمبر قساوت القلب قساوت القلب دزل صحوال او دو نور دی نابرت انشاءاللہ بیا پا آئنده جمعه که بیان کم خدا می دادی دا پار شورو کلده تا چیرا زمون دا زلو ندم شو من بدبخت نشو من نیکبخت شو نو دا نیکبخته یو نشان دادی چه سلی دا سترگو نوخ کیزی او بلی زل نرمی او دو دی ابرت انشاءاللہ پا آئنده جمعه که بیان کم و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین دعا که اللہ زمون پا حال بلا.